بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. ده نخم عن سرا زيم لي هزلي او زيم زاهد ميرو خيل لك سات باس با كولر راي خو ده كولر راي نمخ كما من لك موضوع ديسكاس كوز ده كتنه نيم ورز كولر راي نيم ورز ستاس ورز وي ستاس ده وازونو منغا بيتا بيو خو لك سات من لرا كي يوم مهم موضوع ده باقي بخبرو كو زايد سيب كوزو ده يو عام زايد سيب ده تي وي انكر ده اخبار ريپورتر ما حت کروالا ما لکه تاسو مې چې ستاسو پنځه د دې ملک غرستانه د دې ملک پنځه غټه مسلې بیان کوم ستاسو په خیال به صحیح له حاصل زمو په خیال باندې دا ارچا ته خپل خپل مسلې ځکه ماته ته پوسټ کوم ما دامنول چنکر ما دامنول چې رپورټ یو عام شهري زاهد مرخ زمو په خیال باندې خو اول ټول غټه خبره ده چې په دې ملک د اعتماد کمې ده یو شی باندې اعتماد نشي کولای ته د اعتماد نشته سم مثلا دا چې ټول دروغ دروغ دي ٹھیک شو ار لکه اعتماد چې کسو کې خبرو کتاب یقین ناراضي چې را دا وو شي کوم نو ملکی مسله دا خصوصي دا ملکی غټه مسله ده له حساب نو د ملک مسله دا را چې سالید وی ګوره دا سالید مسله هم د دین بیا د ټولي مسلې روزي د دویم نمبر باندې غټه مسله چې دا کنه د ټول نو دویم نمبر ماته چې کوم ښکاری هغه دا د کوم چې قانون حکمرانی چې دا غ نشته په دې ملک کې شو د خلکو جان او مال چې دغه ته اس قسمه ست تحفظ نه ده سل کپا دا غوانی چې تا پروت بس عمر حساب کتاب ده ٹھیک ده درم نمبر باندې زما په خیال باندې چې د دلته چې کم د وسایلو تقسیم چې کم دغه منصفانه نه ده ٹھیک شو چا سره ډیر مثال چا سره خډه رزمه کړه چا سره یو مرلم نشته ٹھیک شو چا سره خډه دولت ته چا سره ټول دنیا کې نه دا ګوره دا ملکونو کړی دي له حساب زتا ته خبرې کوم کوم چې ملکونو کړی دي ٹھیک شو خلکو اصلاحات کړی دي زری اصلاحات کړی نور سيزونه کړی منصفانه تقسیم چې دغه دغه جوړ کړی دی ٹھیک شو دغه نه علاوه صحت او تعلیم او بجلی او ګیس دا خو مونږ چې پیدا شي دا خو مسلې دي ٹھیک شو لکه زما په خیال باندې دا مسلې دي کې دي شنو رم ډيري اوس تاسو اوس لکه سیاسي پارټیان مونږ ګورو له حساب نو د اړ سیاسي پارټي په نظر کې خپل یو ترجیحات دي ار یو پارٹی چې داغه په نظر کې خپل مسلې دي د ان پی پ دغه کې د ټول نغټه مسله ده د خاورې ده او د خاورې د نوم ده ٹھیک ده او صوبایي حقوق دي دا د ان پی د ټول نغټه مسله ده هغه دا وایي چې زموږ په نظر کې دا مسله ده ٹھیک شو د کپتان په نظر کې د ټول نغټه مسله ده چې دا نور ټول غلدي ٹھیک شو د پاکستان ټول نغټه مسله ده په نظر کې ده او هغه سره چې کوم خلک دي هغه براه راست کوم دي بل زینا پته نه لګی راغلی دي ٹھیک شو او هغه ډو سکړی نه دي کته د مسلم لیگ نن ته پوسو کې لحاظ سره هغه به دا خبره کوي چې په ملک سړکونه نشته دي دا ډېر غټه مسله ده ٹھیک شو بل مسله ده کته بلوچستان د پټونو ته پوسو کې نو هغه به نور نور مسلې چالو کی اول خو خبره ده لحاظ سره زمو په خیال باندې زمونږ پټای چې کوم دي زمونږ لیډران چې دي اول خو هغه ته په دې باندې اګریګیدل پکا دي کوم غټه مسله کومه مسله یس امریکا انسټیټیوټ د دنیا مختلفو ملکونو باندې ریسرچ کې بروکینګ انسټیټیوټ او دا د دنیا په سوشل ساينسز باندې په دې باندې د دنیا غټ ریسرچ انسټیټیوټ ګڼل سماجی علوم چې کوم دي پاره باندې دا غټ انسټیټیوټ ګڼل کې او غیر پاکستان لس غټه مسلې خو دې او دا لس غټه مسلې ما د نور مختلف چې کوم د اوکسفورد ریسرچ پیپر او غیر سرم چک کړل دي بعض موضوع په یو کې په 7 نمبر دا بلکې په 5 نمبر دا یو کې په 3 نمبر دا بلکې په 5 نمبر دا داسې موضوعات دي خو عمومي توګه تقریبا لس په لس موضوعات چې کوم دي دا د زیاتره چې کوم بین الاقوامي انسټیټیوټس دي دغه یو شان طریق او غوی خو په ریسرچ باندې پاره کې بیر ډاټا پېښ کړی دی وکړو به د ټول نغټه مسله د پاکستان چې خود لیکيږي د بروکنګ انسټیټیوټ مطابق د پاکستان ټول نغټه مسله معاشي صورتحال دی دی وکړي د پاکستان معاشي صورتحال بد نه بدتر او د بدتر نه بدترین دی دی وکړي پاکستان فیکس آمدنی د $1400 سالانه نه کم شوه ده یعنی یو پاکستانی د کالی $1400 هم ډیر په مشکل سره اوسطن ګټي دا د دې وجه نه غټه معاشي مسله ده او د هغې غټه وجه دا ده چې دې وخت کې ما او تا دواړو د تیرو دوو یا دریو کالو د دې بجټونو وګورو نو صرف د سرکاري ملازمینو تنخواګانې ورکړل شوې دي د معاشي مسایلو د وجه نه د صوبې ترقیاتي کارونه یا ریسرچ ادارې جوړول چې کوم دی هغه تقریبا ناممکن کنه دي نو غیر ممکن ضرور دي بالکل په دغه انسټیټیوټ په خپل رپورت کې دا وایي چې پاکستان د یو IMF صرف د $1.7 بلین د اغستو لپاره
هغه فیصله وکړي چې کوم هغه په 75 سال کې نه وکړي د دې وجه غټه وجه دا وجه د پاکستان معاشي صورتحال او د معاشي صورتحال داسې نه دي چې یو صدا سه چترې راغلي ده د پاکستان ټکسونه چې کوم دا صحیح نه ټولیږي د پاکستان ټکسونه هغه خلک مورکې څوک چې د ورځې 100 روپۍ ګټي او پاکستان هغه شهري هم اقومره ټکس ورکې کوم چې د ورځې 1 لک روپۍ ګټي نو د دوانو هغه د 100 روپو 100 روپو هغه ټکس شره چې کوم دا غته نه یو شته نو د دې وجه نه وایي چې دا معاشي مسله چې کوم دا ټولو نه غټه مسله ده دوی مرن برغټه مسله وایي چې د پاکستان دی وخت کې تراتونکو کال لا اخر پورې دا امکان دی دا یره ده تا خبره سرګنده شوی ده چې پاکستان به د 81000 ارب روپو قرضدار شي یعنی پاکستان دی وخت کې د 78000 ارب روپو قرضدار دی او د دې راتلونکي مالی کال تر اخر پورې به پاکستان نور دومره قرضې والی چې د دې مالیت به 81000 ارب روپو ته ورسي 81 ارب روپۍ نه 8100 روپۍ نه 81000 ارب روپۍ یعنی 8.1 trillion روپیز دا به پاکستان د ټول قرضې مالیت ورسي او سا کال به صرف پاکستان په دې روان کال په بجټ کې 8500 ارب روپۍ 8500 ارب روپۍ پاکستان به بین الاقوامي دنیا او خپل دننه اخیستل شوي قرضو د قسطونو په مات کې ورکوي د دې وجه نه د بجټ دې وخت ته ستاسو په طرف 14.6 trillion پیش شوی دی یعنی 14600 ارب زبنګ ټوټل بجټ دی او په 14600 کې زمونږ ټیکس کلیکشن چې کوم دی موږ چې کوم ټیکسونه جمع کوو هغه 9.5 ټریلیون دی 9500 موږ پای کې سره دغه جمع کوو اوس دې کې چې ته زاید سه 8500 یعنی په 9500 ارب روپو کې ته 8500 قرضې لور کې نو باقي زاید سه ټول ملک په تاسو چلے په یو روپ بلکه 1000 ارب شو اوس په 1000 ارب روپو کې زاید سه تاسو ته صرف پته ده چې د خیبر پختونخوا د سرکاري ملازمینو د یو کال تنخواه دې وخت کې څه کم 500 ارب روپو ورته رسیدلې ده او کله دې پنشن پکې واچې نو دا ستاسو د بر شپک 100 روپو ته زاید سه پنجاب سن او بلوچستان د دینه پاتې ده د غوي سالرایز بجټ زموږ نه سوال دی کې نه د ریسکیو 1122 د ایمبولنس بجټ شته نه کې زاید سه د پولیس د موبایل بجټ شته نه دی کې د سرکار د تعلیم په سبب شته ده ته دی وجه نه دا بجټ ته خساره دي نو وای چې پاکستان په قرضو کې دومره هدا پورې گیر ده چې د هغې سه وتو سه لار نشته دریم بروکن انسټیټیوټ چې کوم دی ټول نه ښکلې وي هغه دا وایي چې پاکستان په مسلسل توګه د سیاسي عدم استحکام سره مخ دی پاکستان کې سیاسي قوتونه یو بل نه مني په هغې باندې لیکلي چې غټ قوتونه دي وکي پاکستان مسلم لیگ نون پاکستان تحریک انصاف پاکستان پیپل پارټي او بې لیکلي چې د دې سایډ ته یو بل مذهبي چې کوم ډله ده هغه ځان لخپل لري د دې وجه نه بجای د دې چې د ملک عمومي او مجموعي او خاص مسلې حل کی په هغه باندې دا سیاسي قوتونه اتفاق نه کوي او به خاص کر هغوی د 2010 نه د 2022 پورې د پولیټیکل انسټیبیلیټي حواله ورکړي چې یو حکومت راشي هغه بل نه مني چې بل راشي هغه بل نه مني او په دې سیاسي عدم استحکام کې د دې ملک ادارې چې پاره کې عدلیه او زموږ فوج شامل دي هغه هم دا کردار ادا کړی د دې وجه نه هغوی وایي چې په بروکر انسټیټیوټ کې چې سیاسي عدم استحکام د وجه نه د ملک دې وخت کې سمت پته نه لګي څوک بس ستاره خبره چې وختي تا کوم وکړه او امینیشنل پارټي په خپل یو حساب راغستره پاکستان مسلم لیگ نن خپل راغستره پاکستان تحریک انصاف خپل راغستره نن د پیپل پارټي بلاول سے بتا کتلی هغه نوې ډول راوغه زمونږه مهنګای سره نه نه مهنګای نه هغه خو په بل ډول شروع کړی دی چې مل ټول باباګان چلی او د باباګان د لاس غر وړو ته والا کې وړو ته والا کې ٹھیک شو صحیح مذهبي جماعتونه چې کوم دی هغه وی چې کوم مذهب او د دې شنو د مونږ او د اس کوونه شنو ټول ملک زید سمسو شهره غرق دی د دې کډاړې غړې دی د دې وجنا د دې انسټیټیوټ سیاسي ادم استحکام دی زید سم دوه قسمه فیصله تاسو ته پد دی یو فیصله حکومتي یو فیصله ریاستي بالکل ٹھیک شو زه صرف ستایو پام راړو بحثیت چونکه تا د خبر پختونخوا غټ هیلت او ایجوکیشن رپورټر
بعضی ستوري ستا بای چایس وچ باغی که ستا اراده ستا چایس ستا مرضی شامل ہے اتر کل ریڈیشن په شکل کې ورکه زاید سی خو یو ستوري غی چې ستا مجبوری دا وته ورکه او د هیلت او د ایجوکیشن بیسیک نیوز دی تا چې دا دو کالمی تین کالمی لیک زاید سب کستا خو خی او کستا خو خری خبر ته ورکه روزمره ضرورت چې دا ستا ورکه دا ستا روزانه دا دیو جنا در ریاستی فیصله دی ریاستی فیصله دی موټر وې به جوړو دا به ریاستی سی پی ایک به جوړو دا به ریاستی دا به حکومتي فیصله نه افغانستان سره به تعلقات افغانستان سره به تعلقات چین سره به جوړو امریکای سره به سعودي عرب سره به ساتو فوج به بار لیگو نه به لیگو دا فیصله زاید سب دا ریاستی فیصله خو یو فیصله حکومتي حکومتي فیصله دا مردان کې حیدروتی خانو لګیت هغه په کې چې کوم دی رنگ روډ جوړ خو دلته ټولې فیصله یو وي بس زه دوانه یو وي زه خو مې ته وویللې دا مسله ده موږ ته پته نه لګي چې فیصله چا کړلې آصف چې ریاستي فیصله کوم ده حکومتي فیصله حکومت فیصله کړې کوي ریاست فیصله کړې دا د دې وجې نه د دې وجې نه چې کله ته ستراتیژیک فیصله کې ځکه زه تاسو یو ستراتیژیک فیصله ده چې موږ په قرضو انحصار کوو بالکل ټیک شو دا فیصله دی هر سیاسي جماعتو کې نو دا ریاستي فیصله ده ریاستي فیصله ده هر سیاسي جماعت په هغه پیرامیټر نه دن نوځي موږ به زید صاحب کفایت شاری کوو دا ریاستي فیصله ده دغه سیاسي چې بل راشي هغه هم پاک عمل درا کوي خو له صاحب زه دا د دې انسټیټیوټ چې کوم مسلې بیان کړی دي مثال په تور باندې کنه دا لکه خالص په پاکستان کې دي د ټولې مسلې ټیک ده زاس سره به سره د پاکستان دا خبره کوم له صاحب او دا د سن والا تر د چتراله پورې د ملک مجموعي مسلې لحاظ سیب ګوره مثال په توګه زمونږ په دې ملک کې داسې یو مسله راتله لحاظ سیب چې دلته هر کال کله جاپان په شان زلزلې راتله یا هر کال ټیک ده سونا نه راتله د امریکای د لاس انجلس په شان ته دغه په شان ټیک شو یا چې دلته د سایبریا په شان تر ټول نغټ ووره کېدلې اوکې موږ په دې باندې سوچ کولای چې زمونږ د ملک مسله صدا یس زائر خبره د قدرتۍ خبره د قدرت سره خو ته جنگ نشې کولای کنه هغه لته یو یو حل بروباسي او ستاره دی حل خبره کوه واوره نو ته دوه چې سکولونو کیو اوس خو دې ماشومان ته نه یاد نه ځکه ته زخ خپل وخت بالکل من به سکولونو کې بنگلاديش له چنده کولای بالکل یاد دي شي او یس بالکل دا به ګولر په بنگلاديش له چنده کې سیلاب برا الته بس سیلاب را او دا 90s پورې دا خبره مو 90s نو دا د 2000 پورې را دا خبره وا اوس اوس سره چلو کا وی هغه ته پتو لګی دی چې دا یو مستقل مسله ده له حل راوستل پکاره تر ته تیر له سکول کې د بنگلاديش د سیلاب اوري اه اومدا وې مکنه له چې مسله غو حل کړه یو ملکی یو مسلې اغه لکه په خوا به مسله او یو ملکی نیاګانو زمون کې سې کولې چې یو دیو براته اغه دیو د ملک لپاره مسله وا زمون د ملک لپاره دا کمی مسلې چې دی یا د کړي د لحاظ سره دا ټولي انساني اومدې خلکو جوړی کړي مسلې دي دا نه دا کومې شت تبا کړي دي چا تبا کړي دي ټیک شو داړو مسله ده نه زما په خیال باندې ز راځم زید صاحب سارای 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 اخلمه ګور بلغه خبره چې کوم دغه دادا دوی چې لومبي مسله معاشي ده دویم مسله قرضی دي دریم مسله سیاسي ده بس کوم سرم مسله دوی چې په پاکستان کې لا ان اور ان سکیورټی ده او د هغه د لاسا زیتر خلق په زیتر زینو کې نه سرمایه کاری کولای شي نه جاب قانون حکمرانی نشته ٹھیک شو د قانون حکمرانی دی التا ملټنس ارګنایزیشن ای التا نورې علاقای ډلې لکه نو کوستان دا ډاله چې کوم نظام د لا ان اورډر سچویشن ده دلته طالبان نور راغلي خدا هم د ریټ اف ګورنمنت نه چیلنج کوي په خپل فیصله کوي بالکل دی وخت تاسو ته پته سر پروان کال کې په خیبر پختونخوا کې زید صاحب تقریبا 360 نه زیات کسان چې کوم دي دا مړشي دا د فورسز او سیویلین ایز بیسا مته د ور ایز بیسا ده کنه د ملک جنگ نشته له حساب د ملک د ملک نواور کنه تندرم نه پر او او چاتم نه دي او سره چات والا نه دي دا یو بل اشتي دي بل زید صاحب وی چې مانګای ده د پاکستان غټو مسلو کې دا پنځم نمبر راټه مسله ده او بروکل انسټیټیوټ چې دی وکه پاکستان کې د پاکستان بیور اف سټاتستیک تر مخه 31.12 چې کوم د ګرانې شر ده خو هغه وی چې دی وخت کې د ګرانې شر په تیرو دریو کالو کې کومه سیوا شوې ده د هغې د وجنه په پاکستان کې درمیانه طبقه چې کومه تقریبا په ختمېدو ده او سوسایټي چې کومه د زید صاحب د مالدار چلی
نه غریب چلی سوسایټي همیشه زید سب څوک چلی مېن چې کوم درمیان متوسط طبقه چلی دا قانون منی او دا ټیکس منی دا قانون منی دا ټیکس هم ورکی دا سرم ټیټی دا حکومت خبره منی مالدار باندې قانون نافذ نه دی او غریب چلی هغه سر همدردی ده همدردی ده کنه علي حاسب خضر غریب نه ته کوم ټیکس علي او هم همدردی ده او مالدار ورکی نه هم همدردی دا غسر کنه په سایکل سور سړی چې ناس ته لحاظ په سړک باندې پاغه قانون نه نه په ځیا په خرګاډي کې چې بس موټر سایکل والا دی موټر سایکل والا دی اوغټ ګاډي منی نه موټر والا دی منز منز اوغټ اوغټ ګاډي منی نه هغه ته خو اشاره سوک نشي ورکړي دوی چې شپږ نمبر غټه مسله چې کوم ده پاکستان کې د بیروزګارۍ ده او د بیروزګارۍ دی وخت په پاکستان کې شره 8.9% ده دا په جنوبی ایشیا کې د ټولو نه زیاته 8.9% ٹھیک شو تقریبا هر سلو کسانو کې موږ سره لږ کسان چې بیروزګار دي صحیح که پته ولګي دا ډیر بیروزګار دا ډیر ده خدا دې نه له هسه زمون خو ډیر خلک په نوکری هم بیروزګار دي تاسو پته الله یو بل په ایمن مې ته اغه لازم دی چې په پاکستان کې 64% دی وخت نوجوانان دي او د پاکستان د بیروزګاری دا مسله که په ټیکنیکل ګراوندز باندې حل نه کړلی شوه نو د پاکستان راتلونکی مستقبل انتهایی تاریک دی الله دې وکړي چې داسې ونهشي چې زموږ مستقبل تاریک شي خو که د خلکو باندې لږ دې دا سوچ وکړو چې دا مسلې موږ خپل ځان ته جوړ کړو موږ به یې حل کوو که نه له حاسب او دوی د چا انتظار ونه کړو چې یاره دې انتظار کړي چې څوک به راځي موږ به خلاصوي دوی اوس وایي چې اووم نمبر غټه مسله په پاکستان کې بدترین طرز حکمرانی ده یعنی بیډ ګورننس دی په ټاپ باندې او د دې د وجې دا ټولې بیډ ګورننس دوی وایي چې رشوت په پاکستان کې په فخري انداز کې اغستلې کیږي قانوني دی له حاسب ټیک شو قانوني دی هغه وایي چې افسر شاهی یا سرکاری ملازم ځان د عوام مخ کې اړ جواب دی غنی نه نه دی هغه وای نه هغه د سیاست دان څخه جواب باور کوم زما دا باور کوم او هغه وای په ټوله دنیا کې خلق پر ریاست باندې اعتبار کوي په حکومت اعتبار نه کوي تبا د مرغا په پاکستان کې خلق په سیاست اعتبار کوي پر ریاست اعتبار نه کوي اوس د تاسو دا عدالت نه رچا دا تم نشته چې ما ته انصاف راکی او کور کې پولیس نه پولیس نه بدا تم نشته چې ما ته بدا امن او امان سچویشن برابر کی ټیک شو د تعلیمي خپل سکول دا حل دی چې سرکاري سکول کې سرکاري استاد په خپل خپل بچی نه داخلي د صحت خو زه سویل ځکه نه شم جبل ورز بنګو ول زید صاحب چې په آی سی یو کې دن نه ګلوز نه دی دا دستانه پلاستیکی هغه نشته ری دا هغه دی وخت کې چې تاسو ته پته نه لګی چې سهار لکه جمعه ورځ ده کنه دا استاد ته پته نه لګی چې کېدې شي سهار زرا پاسمه او زه دفتر ته روان مو کېدې شي چھٹی بالکل بالکل ٹھیک لکه دا سی صورتحال له غیر یقیني صورتحال له کم دوی وی چې د دې بو جنا پریاستی دارو باندې دخل کوي د بار ډیر کم دي بروکر انسټیټیوټ په خپل اتم نمبر چې کوم پاکستان کې دغه چې د پاکستان ټول نغټه یو بل مسله چې کوم دا پاورټی ده غربت ده او د غربت په شرک مسلسل اضافه کیږي او د هغه معاشي او د دې د اثرات چې کوم دی دارازي او هغه وی چې د غربت د دې شر د لاسه په پاکستان کې جرایمو کې اضافه کیږي او د پاکستان شر چې کوم دی د ترقی هغه کمیږي نه هم نمبر یادی زید صاحب چې دا خواندګي ده یعنی د خواندګي نشواله ده په پاکستان کې دی وخت کې نه خواندګي ده د پاکستان د تعلیم الیټریسی چې ستوي د ایتسب ناخواندګي په پاکستان کې اوس هم صرف 57% خلک چې کوم دي هغه تعلیم یافته دي لاس په دی باندې زما شک پیدا پچی واور هغه شمار اوچت شوی دي هلي کړی دي چې 57% کې ریاست هغه خلک هغه ستري چې صرف خپل نوم لیکلی شي یس نو هغه هم دي ګر نغه لیکلی دي دوی چې په پاکستان کې په حقيقي معنی کې خواندګي شته ده هغه دا وایي چې انسټیټیوټس یونیورسيټي او تعلیمي ادارې کوم خلک فارغيږي اوبه معاشره کې سودمن نه دي هغه نوکران کېږي له هغه دا معاشره ته آوټ پټ نه ورکي لکه نه وایي چې د معاشره آوټ پټ نه راځي نو د دې خواندګي مثال د نه خواندګي دی لکه ګوره مونږه کیمستري ما مونږه کیمستري چې وای نو هغه دا کار دی چې زما پرمسس جوړ ټیک دا هغه د کیمستري ماهر نه جوړیږي ټیک شو مونږ سره فزیکس نه جوړیږي مونږ سره ریاضیدان نه جوړیږي څوک مونږ سره آی ټی ایکسپرت نه جوړیږي
مونږ سره ډاکټر چې دی کنه هغه دې د پاره نه جوړیږي چې مثال په تور زبې یو فیکټری کولاوم یا بس یو فرم کولاوم او زبې په دې باندې تحقیق کوم په دې باندې مونږ بلکې هر سره وایي چې لاس یې ډیګری مو واغسته او نوکری ډیګری مو واغسته او نوکری خیبر میډیکل یونیورسيټي مطلب ریسرچ انسټیټیوټ پکارو زمنګ چکل کووډ را لاله یونیورسيټي هټول ریسرچ په لحاظ سے بنیادی تور باندې زمنګ تاسو په تر کووډ ویکسین ډمبه شر کې شیا جوړ کړو مډرنا والے چکمو هغه چا جوړ کړو زید صاحب اکسفورد والا بالکل مطلب ریسرچ انسټیټیوټ دی کا خو ریسرچ کو جوړه کا ټول دنیا کې همدا همدا انډیا جوړ کړو انډیا جوړ کړو چین جوړ کړو مونږ چکم دی پته منسو زید صاحب دی وی چې لسم نمبر غټه د پاکستان مسله د آبادې په شر په آبادې کې پښتو کې وته بهخرته اضافه ده په پاکستان کې د دې آبادې د اضافه د لاسه دی وخت کې انتهائی بدترین رهایشی صورتحال را روان دی د اوبو مسلې پیدا کیږي د ترانسپورت مسلې پیدا کیږي د ورسره لیکلي دي چې د خوراک چکم د فوډ انسیکورټی مسلې دا د دین پس بیا غاسرات دي چې د هغه د لاسه پیدا کی دا د پاکستان لس غټه مسلې له هغه څخه زمو په خیال باندې د لسو مسلو کې کومنګ وایو چې د دې مور کمایا ودلګه دا پیدا کوي څوک دا مسلې ٹھیک شو نو دا مسلې اولونه پیدا کیږي له هغه اول چې کوم نشته په دې ملک کې د قانون حکمرانی نشته ٹھیک ده کله قانون حکمرانی له هغه ټیکس په خلک صحیح ورکی زبنن یو سلیله وټور کم سبا چغلو کې ادارې به یې غبېونی نسی او به نسی بیا به زغله وټنور کوم بلې پیل نه ٹھیک شو او هغه ادارې کې هم د خلک ناس دي چې هغه هم صحیح خلک دي ٹھیک هغه هم صحیح ډیوټي کوي خپل بل خبر دا له حساب چې دغه چې کله ستا ټیک شي کنه نو ستا ډېر مسلې چې دي هغه مایشي مسله ستا ټیک کیږي ورسره ټیک شو ورسره ستا د امن او امان مسله چې دا غم ټیک کیږي ځکه چې سړی قتل کی هغه ته دوباره د قتل سزا ملاويږي سل کال کې مغدانه شي کول دا رب غونده کې جاهل یو ځای کې منو له حساب خطرناک خلک هغه د قانون څنګه کم کنټرول خا د انګریزان کلمه نه وي موږ سره 90% دغه اخلاقیات چې دي د خپل مذهب به راسم دي ټیک ده نو هغه قانون کنټرول کړی دي دا شو او بل خبره دا له حساب چې د ټولو نه اهم خبره هغه دا چې د زمونږ په دې ملک بهتر طرز حکمرانی چې کوي دا دې وجنه دا دوه مسلې چې حل شي دا ټول مسلې حل کیږي او باقي مونږ ته شکر الحمدلله دا الله تعالی دا طرف نه سده چیلنج نه دی مونږ ته درپېش ٹھیک دا دی وجنه ټول انساني مسلې دي او دا کوم پاتو چې جوړی کړی دا دې مهرباني وکړي چې ختم کړي انکو ګورو د وخت په امید کې د پاکستان غټه مسلې چې کوم دي دغه سره پاکستان مخ دی نو د دنیا مختلف تحقیقاتي ادارې وایي چې د پاکستان ټول نه غټه مسله معاشي عدم استحکام دی دویم نمبر مسله د قرضو پر لپسې غستل او د قرضو پر لپسې بوج دی د پاکستان دریم غټه مسله په ملک کې سیاسي عدم استحکام دی سیاسي قوتونه د ملک اړخ متعین کولو ته تیار نه دي سلورم نمبر غټه مسله په پاکستان کې انسیکیورټي او لا ان اورډر یعنی د امن او امان خراب صورتحال دی او دی وخت کې د پنځم نمبر غټه مسله چې کوم ادارې د پاکستان متعلق وي چې هغه د ګرانی دی وخت کې د پاکستان کې د ګرانی شرح په جنوبی ایشیا کې د ټولنا زیاته ده بیروزګاری شپږم نمبر غټه مسله ګڼل کیږي اووم نمبر غټه ترين چې کوم د پاکستان مسله ده هغه ده خراب طرز حکمرانی زمنګا افسران زمنګا سرکاري نوکران د عوام مخ کې اړو جواب دی نه دي او دغه وجه رشوتونه په سرکاري دفترو کې عام دي اتم نمبر غټه مسله په پاکستان کې دا یادې چې د وخت د غربت ته میډل کلاس تقریبا ختم شو نهم نمبر غټه مسله خواندګي ادولې کې او لسم نمبر غټه مسله په پاکستان کې د آبادی پر لپسې اضافه ده د دې وجه نه پاکستان د مسلو سره پوره یو منشور ورکو په دې الیکشن کولې شي له هڅه دا مسالې د چا هم نه دي یقینا ساتي د دې مسلو کته اوس لوسکرال نه دغه لګ ته پوسو کی آیا ته دې کی زمون کم مسله حل کړل الیکشن چون ګر روان دي ټول خلک به تاسو له راضي لګ ته پوسو نه وکي پروګرام د نخ من روان دي اخلو یو ورشه دمه ویلکم بیک ټو دی شو پروګرام دی د نخ من نن دا باقی کالر دی یعنی دا کالر دی نه مطلب ستاسو واز نه دی دا دو نمبر دی په دې دوانو نمبر باندې چرته چې میه کوم ځای میه مونږ تکالو کوي مونږ سره خپل راي شریک کوي
موږ نن ستاسو اوازونه اورېدل غواړو اره کال په شکل کې اساسو د مسلو په شکل زمنګ مسلې مو اړوم به خو زه او زید میروخیل سپ موږ دوانه خپل ځان ستاسو د احتساب لپاره پیش کوو تاسو راته وای چې آیا واقعي دا په پاکستان په غټو مسلو کې د میډیا کردار باندې هم تاسو سوالونه پورته کولای شي تاسو د خپل علاقې مسله هم بیانولی شي د ملک مجموعي مسلې هم بیانولی شي په سیاست باندې که تاسو رائے وي هغه هم کولای شي زمونږ پلیټ فارم تاسو لپاره حاضر دی دا دوه نمبرې دي په دې دواړو نمبرو باندې تاسو کال وکړئ چېرته چې وي کوم ځای مې موږ ته کال وکړئ اسلام علیکم اسلام علیکم لحاظ علی صاحب وعلیکم السلام سر لږ پېژنګلو خو راسره وکړئ دانش افریدی خبرې کوم جی پیشاور جی دانش صاحب ولې تیرانه رالی او جی تیرانه یو څو ورځو ته راغلی جی ښه بالکل دانش بھائی وای خیریت وای ډیره مهرباني الله مې زه توګه جی یار جی ز ما یو ټاپک دی جی هغه د پاکستان دا کم موجوده او د پی سی بی چې کم ده نو په ټول ملک دا 13 16 19 دا ٹرائلونه چې کم ده دا اخستل شي جی کرکټ والا شروع دي کنه او جی کرکٹ والا جی جی زمونږ د ضلع خیبر چې کم دی ٹرائل چې کم دی جی هغه په جام کې جی ٹھیک ده او د لور لور خلک د لور علاقو نه ماشومان راځي د ٹرائل ته جی او پرونم راغلی و جی 13 والا 16 والا جی ٹھیک ده نن 19 و جی ٹھیک ده او چې کوم دوه کسان د پی سی بی والا را دی ګلی دی جی د پنجاب نه هغه دلته په دې کې چې کوم کس ته نوم نه اخلم خو هغه ما شومان پیژنې او ټول مشران پیژنې جی ټیک ده هغه لنډي کوتل لا بوزي وغه مخه کې وخوري بس چکر مکر ور کی نو دلته پرون جی ما شومان یو یو بال وکول جی پنټ کې ټیک ده او دې بالکل قتل به ورته نه او نه به صدق فرقو دو ٹھیک ده او چې کوم دی هغه دی ذمہ وار کس ته دا اکیډمي ور سره دا د سټیډیم ور سره نو دا وی او دفتر دی جی او هغه دفتر ته به مختلف ګاډي راتلل هلته به هغه ته پیسې ورکولې نو چې کوم ټیلنټ او په کومو غریبانانو کې ټیلنټ په ګراوند کې او چا باغې ته قتلم نه او دا دا غچ کم تیار کې کم راتل دا ټرایل جی دا په دفتر کې شروع دی ټیک ده ټیک ده نو مونږه زما مطالبه جی دا دا چې په دې کې کوم پرستیم لري زیاته کې جی دا کس کوم پرستیم لري زیاته کې دا شین شان چې کم دی دا یې مخشته او دې کوم پرستی کوي صحیح ده پرې دوه اته کومونه دی خو په دې اته کومونه کې یو کوم یو کوم الکانم دی وانه خستل دی دې ډیره مهرباني د دې صاحب ډیره مهرباني یعنی خبره ده په مېرټ باندې وشي له تاسو سره زمونږ اتفاق ته وقید د یوازې د خیبر د شکایت نه ده شکایت د نور زینو نه هم راغله ده او دا د پاکستان د قومي کرکټ دی واکه چې کم حال له اساس ته مها مخ ده چرې هم موږ سره ډیر غټ پلیئر ډیر مودو شو موږ سره لري چې هغه ځان له زی جوړ کړی وي د دې وجنه پاکستان تاسو ته ولیدل چې بیا موږ ویل چې که پلانکې وګټي نو پلانکې بې بې دي او پلانکې داسې چوري شي نو موږ به په کې موږ سیم فاینل ته ورسو بیا موږ دا حال وي د دې وجنه دا بدترین حال زما سره مکمل اتفاق دی که نور څوک رائے راکوي نو هم زموږ پلیټ فارم حاضر دی دا دوه نمبر دي په دې دواړو نمبر باندې موږ ته رائے خپل راکولی شي اسلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام لیک پیژنګلو خو کی جی ځوانانو څنګه عالمگیر خان خبرې کومه وټه آواز عالمگیر صاحب زمونږ ته خیر اغلی دا تاسو خیر صحتونه خیر زمونږ غیلا دا جی څه غیلا دا جی نو بس کال را لې ډیر ورځې پاس زه وکم کوشش وکم خو بس ملاو نشي نو دا سو مونږ وایو چې کم از کم پافتا کې پیرستا سو आवाज واورو تاسو پروګرام زه رېګولر ګورم مهرباني مهرباني عالمگیر صاحب په لړای را ترا کوي سر نن تاسو دا خبرې کولې د قرضو او د ملک د معاشي حالاتو نو تاسو کا اکثر په دې کرکټ کې یا دا سی یو کس په دې کرکټ خبرو کړه جی نو کو کمنټیټرز د مور دې نه دی وی یو فلاجی پلیئر نن کیریکټر شو بالکل خبر دا کردار چې دا ډیر لوی لوی سرمایه ده بالکل بالکل صحیح ہے او د کریکٹر ډیفینیشن دا دی چې یاره
یو سړی به ټرست وردی لیست شو کی ٹھیک ده هغه به سټیزن شپ شو کی ٹھیک ده بالکل هغه به فیر وی بالکل هغه به کیر شو کی بالکل لکه دا تمام سیزونه اوس دا سیزونه به کم ځای نه مونږ راغلو په ځان کې صحیح خبره د دې دوه لارې څنګه چې میروخیل زید میروخیل بای خبر وکړه جی د دې دوه لارې دي هغه یو دا ده چې نمبر ون ایجوکیشن سیستم چې کوم دی هغه صحیح کول غواړي او هغه د 1 2 3 او ABC نه وستل غواړي بالکل او ویلیوز چې کوم دی نو هغه مو له دې سکول په کار تر فیفت کلاس پورې ٹھیک شو بالکل صحیح ده ځکه چې ویلیوز انکلکیټ شي نو دغه ماشومان به د ابزرو کول شروع کړي بالکل صحیح ده بالکل نمبر 2 چې ستا رول اف لا څنګه چې تاسو د عدلیه خبرو کا ده نه بالکل نو صرف عدلیه نه رول اف لا ان ال ډیپارټمنټ ٹھیک ده بالکل صحیح ده And number 3 is the good governance. بالکل. ٹھیک ده. کدا دری خبرې مونږ انشور کړې. بالکل. I am sure چې اسم نه دي تلې هر څه چې کوم دې انټیکټ دي. ان شاء الله. بالکل. مسله دا ده او دا غي کې اوس لکه فردر ډیټیلز ډیر زیات دي. بالکل. خدا خو دماغ کرک سره ټول کړی. بالکل سر. بالکل لنګیر صاحب زمونږ تاسو سره مکمل اتفاق ده. تیرا زیات مہربانی سر تاسو رائے وکړه خپل پواد نه السلام علیکم جی جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ لک پی جنگلو خو کی سر محمد حسن پشاور نه محمد حسن سے و د پیخور نه جی حسن سے فرسٹ اف ال کو لحاظ سے و زائد مرسل سے تاسو یو بهترین پروگرام کول باندې لکه جو بالکل تاسو دا کم دا ایفورتس دی کم تاسو انفارمیشن کریکٹ کوي د تمن کې پیش کوي نو بالکل تاسو ریجیسٹریشن پیش کوم مہربانی ډیر زیات مہربانی حسن سیکنڈ تاسو چې کوم دا فائنانشل ایشوز وغیرہ خبرې وکړلې زه په دې ورته تاسو یو رپورټ شان خبر اوس ایډ کلم چې زمونږ د صبح تاسو ته پته چې کډ ډیر زیات لکه یو دا فائنانشل کرایسس سم مخامخ ده بالکل او چې کوم خلک دي تاجران دي کاروباری خلک دي مګي هم لکه هغه شان د ټیکس ورکول موډ کې نه دی بالکل لږه روزګارونه خراب دي بالکل خو چې کوم خلک زبردست دي چې ټیکس ورکي او دا غي سره به پر خاص کر د نېشنل بانک کې ډېر زیات لکه تذلیل له دا غي سره چې کوم رویه ده د نېشنل بانک چې کوم عمل ده نو زمونږ په د ټیکس په پیسو باندې چې کوم دی نو هغه څنګه هغه نه ویلې لکه سن سه وضاحت ته دی کوي دا څنګه ده زه دا کوم چې ما دې مورز دا نن هم تلم په حیات آباد برانچ د نېشنل بانک او د جکم د ای بی آر والا ډیسک دی او د جکم د اکی کاونټر دی نو بای کی کاس نشتا ٹھیک ده ای کی کاس نشتا دی زو لاړ منیجر ته مال چې منیجر ته په د ټیک چې مکو جی جی دغل دې چې سوب ټیک جمع کوي هغه ولا جمع کوي نه کنه له حساب لکه دا زمون مل حسن صاحب مهرباني وکړئ ریکوست دوباره کال وکړئ او دا خپل خبر هم د دې نه جاری وساتای دا خپل خبر تاسو کوله چې ار دې وکه په پاکستان کې مطلب یو کاس ټیکس ورکړي دا غیر نشته کوم نور څه کال کین هم منګه وي ته هر کله وي من غواړم چې تاسو आवाजونه نن راشي د جمعرات ورځ دا د جمعرات په ورځ باندې او د جمعې په ورځ باندې کال وړه بلکې السلام علیکم جی وعلیکم السلام حسن صاحب بخنه غواړم سب کال کټ شو تاسو ویلې چې نېشنل بانک حیات آباد برانچ ته تاسو لاړی اول تاسو نه دا ایف بی آر اهلکار هم نو هغه هلته د کی پراټیکس ای بی آر والا چې کوم کسان وي یو ډیسک وي هلته دغه کاونټر وي نو ما هلته چې کوم دی ما دا د ټیکس دا تاسو ماته چې کومه سی پی آر دی هغه را تر کې دا د ټیک جمع کوم ای په نو کې چې ما پیسې نه وري دا پیسې هیڅ حیثیت نو چاره ته کتل هم نه کنه صحیح چې کوم عمله وا هغه وي چې بس نشته تاسو بل بینک ته لاړئ دا کس نشته منیجر څه په سلاړ منیجر څه یاره دا ټیک جمع کول دي تاسو رنګ روټ ته وښه دا تاسو نو ست روټ ته وښه کس نشته دي صحیح هغه بالکل هغه سرکاري سکولونو کې چې کوم هغه دغه کار دی ویټی چې نشته تاسو ټوټی شو دا هم سرکاري دی بینک ډیر ډیر زیات تذلیل روان دی لکه مطلب چې د ټیکس جمع کوم تاسو په تنخواه کم ملایوي بالکل صحیح کم ډاکټران دي او کم پروفیسوران دي حسن صاحب اکثر عمومي توګه کته اوس کتلی د نېشنل بانک په ځنګ چې کوم ملګری دي هغه مونږ ته چې مونږ منیجران نه یو مونږ سپرډنټان یو دا څه ده
دا ډېر زیات تدلیل لواندې او په کار دی چې سټیټ بینک او د کومې محکمې چې دي په دې بالکل سټریکټ لیکل شوی بالکل صحیح بالکل صحیح بالکل صحیح خلک دي دې باندې باقاعده ایکشن په کار دی نو علاوه پر فاینانشل ایشوز کې یو دغه رپورټ مثال دی بالکل صحیح بالکل صحیح روجان ډېر مهرباني تاسو کال وکړو السلام علیکم وعلیکم السلام روجان لک په جنگلو را سره وکړه محمد اسلم خبر کوم چې دا خبر محمد اسلم صاحب جی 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 اسلام صاحب پہ خبر در جی رورجان بھائی بس یو مسئلے بارے کی خبر کوم جی جی بھائی جی سر ٹریفک بارے کی طرح خبر کوم نور دے دیو بارے کی خبر دے طرح کوم لکھن دے راکو جی جی بھائی نو نتا با جی دے ٹریفک نظام کٹ وشی وچ دی چیز ٹریفک واٹن کرائی کرتا ہاں جب تک چلا مکان دے او کے ما کسانی دا چکم دا کتا روڈ کرے دا چوک چھی جی دته تاسو اکثر کته سو کته دي مستر څه څه واټ نه بالکل دا دي مطلب چې لار دا مطلب چې دا هسپتال فار کې هسپتال سره هسپتال کوم هسپتال سره ورجان الاري سره کابلي چوک الاري کابلي چوک ټیک ده ټیک ده بالکل او بل کده چې خاري ته یو نو کله څنګه کې بګه تاسو پیدا نه ملان بالکل خاري نن سبا دا جی جی نو دکاندارانو په نت یو نیم لک په دکان هغه سره یو مخه تا مخه کې مہربانی السلام علیکم وعلیکم السلام زید صاحب او بیا څنګه درنه د کونو نه ډک سلامونه وعلیکم السلام په جنګلو خو کې ډک سلامونه او بجلی نشته تیار ده په دشتر کې پروته ما او په ځان نه دیږي فضل ربی خبره کوم نه لګورې زما خو ګور فضل ربی د سوات نه فضل ربی صاحب دینه به سو خوش قسمت دی چې بجلی نشته او بلستان کې پروته او یقین به خدای وکړ چې لو کړه به روره مې توکل به خدا جی فضل ربی رو راي کنه نه ستا په خیال باندې زمونږ د ملک غټه مسلې سي دي زمونږ د غټه مسلې دي کم دي ماشي ها غټه مسلې زمونږ ماشي ده دي چې د ضروره رزق دوايانې روزمره ژوندګي او شه ژوند ډیر لن څنګه شه ٹھیک ده ٹھیک ده تدیب کې چې د الیکشن کول پدې کې زنده آباد مرده آباد نارې وال دا خو زما زما هم د انسان د بس خبره خو نه نور خلق هم دا څه اخین منه کې چې څوک دې قسمه خبره تا ذهني تور پریکټیکل یا تھیوریکل تا تیار شي ولی چې خلق د صاحب په غښتو باندې څه باندې صحیح ده د دې خلق چې کم دې دا ختم کې د الیکشن کتا الیکشن برا د ملک کم ټایم کې دا هغه زمره را غوړېدل دا عام خلق غرق جی جی لور خلق لور صفه غرق دا ٹھیک ده مہربانی پروگرام دناخ منظروان دے ساز دو کالونو میں انتظار دے اخلو یا وڑا شان دما ویلکم بیک ٹو دا شو پروگرام دے دا ناخ مانس دا دو نمبر دی منگ سر ٹائم چکم دے تقریباً شپگت منٹ اشترے کال ہو کے منگتا پکم زی کم چی چرتم یہ دا ملک دا مسلو پا حق لا خبر کول غواڑی پا سیاست خبر کول غواڑی یا خپل علاقی مسلو دا منگ پلیٹ فارم تاستو حاضر دے السلام علیکم وعلیکم السلام لک پی جنگلو خرا سرو گئی جی اتفاق بالکل ماده خبره کول تاسو په کتاب وایي چې د پاکستان اهم مسله د امن او امان ده جی جی کله چې په زمو په صوبه کې په کې کې امن او امان مسله جوړ شي دا غي حکومت او صدباب شروع کړي اپریشن لیکل یو ځای اپریشن کول اپریشن
خراب شي پکې بالکل چې پسند په کچا کې چې کوم ډاکوان نشته په دې په مخه سیپه کروڑو نه تللی دي موږ ټول دنیا ته منتو نه کوو چې موږ سرمایه‌کاری وکړو یس صحیح خبر دغه خلک هم خلک غوا کوي او موږ رتي قاتلان دي هم سي خپل صافیان مري بالکل بالکل د دې تهران ما چې اخر حکومت ته دیو خلاف د صدا سره ټوس کاروي ول نه کوي چې دې خلکو نه دغه عمل خلاص کړي دا هم د امن باندې غټه مسله ده بالکل صحیح بالکل صحیح ده بالکل زما اتفاق ده تاسو سره ډیر مهرباني صاحب ډیر مهرباني دا خلکو لپاره غټ خبره عقیده السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام لیک پیجنګلو کی سر زه عرفان خبرې کوم د پیښور نه عرفان صاحب د پیښور نه جی رورجان جی زموږ مسایل خو ډیر دي چې مسایل د کسنګ استاف ته مو وین نه ملایوي د خلکو مسایل ډیر دي بالکل صحیح ده زمانم بل خبره دا ده زمونږ د اګریکلچر چې کوم دی سونه سیستم دی پوه شي او سونه منډیان دي په پیښور کې جی جی د دې نظام چې کوم دی سرکاري اصول خو د دین مثال دا سرکار دی ځل دونه دغه نور کې کوجه چې سرکار خپل راشي دا هغه چې کوم دی معلوماتو کې چې رد دی د خپل منډیان په خپل چې دی پلاس کې ونی شي صحیح خبره ده سرکار تاسو وایي چې سرکار والی منډیان منډیانی سرکار وایي بالکل دغه چیز دا خبره دغه مثال زمو مرګونه نشته په ریښتیا څو تعلیم زمو کول لکه به تعلیم وو ټول دنیا کې هم دا کوي دا څه سو ویل بالکل صحیح ده لکه مثال خلک چې د پوزي لا روټي نو ډکلي لوري خو لکه مثال سرکار چې کم دی ناتنامي چې جاری کوي او دا غری غونان چې کم چې په پروشتي او مجبورې نه چې کم دی دا سوداګانی پوشي د ګرانی خرڅې صحیح خبره نو زه زما دا ریکوست ته اوس ته پوشي چې زم چې پتا سم په دې خبره خبره باندې لګ روشنی واچوي صحیح خبره سرکار راځي او مثال په بولې چې ورديږي چې آیا د عمل په سو خرڅېږي او په سو د غکېږي نو چا به پروس کې څومره وی څومره چې د سبزی والا دی پروټو والا دی میان والا دی چې د دې سات سہولت ملاوي دي تاسو وایي چې اړتیا د پاره هم ریټ پکار دی کنه بالکل دین چې څنګه چې سرکاري چې د سیګریټ باندې چې لکه مثال خپل نقنامه ورکړي د مشین هم چې کم دی دا نقنامه چې کم دی روښتي دي د منډۍ او په دغه باندې چې د چبري پروټو ورسېږي صحیح خبره ده موږ بنورم ترکی وو ترکی وو بالکل خو کدا سی وشي بالکل صحیح ده مهرباني رورجان ډیره مهرباني نو کو سو کال کول لګي موږ سره در سلور منټه دی په در سلور منټه کې زما چې سو کوم کال کوي هغه د موږ د پروګرام برخه جوړ شي دا دوه نمبر دی په دوه نمبر باندې کال کوي د ملک مسلې سیاسي صورتحال خپل علاقائي مساله یا تاسو رائے وی د دې وخت کې د ملک دی او بل صورتحال متعلق د خپل علاقې متعلق موږ پلیټ فارم تاسو حاضر ده زه او زید صاحب دوانه نن موږ رائے نه پېښ کوو موږ تاسو درای خیال ساتو موږ وایو چې تاسو رائے مخې ته راشي السلام علیکم سلام سدي څنګه حال دی خیریت ته روزان لیک په جنگلو خو را سره وکا عثمان شاه د اکبرپور نه جی عثمان شاه صاحب والله پروګرام کوم ډیره مزه کوي جی مهرباني روزان او سر د دې بجلی بار کی جی عزت او ته خبره کومه بالکل وکا دې کې چې کم دا بل موږ په راشي کنه سره بل موږ جمع کوه ها پدې بل مې دې په جی اف پی را دي نو مې کې دې بار کی ته ولګ څه خبرو کې نو بل خو الریډي موږ جمع کوو خو ورته ټیکس هم رانه پکې وصولېږي اغه د شاته میاشتو یو راچولې ده پکې دا کې دا وګورئ نو اف پی ال تیر درې میاشتې سپتمبر د دې وخت کې د دسمبر بل ورکه او نو تانه باغستری کیږي د اکتوبر چې تاسو مر بل راغلی او په هغه وخت کې د تیلو کوم قیمت لګولې شوې ده راغی متعلقي جی نو سر ګورئ دې کې دوه خبرې دي دا یو چې دا تیلو کې شي دي کنه جی او نو دا ټکونه خو زمونږ نه چلی دي کنه جی چې دا تیل هم دې موږ نه کار کوي دی اصل کې دا بجلی په تیل جوړیږي کنه هغه یادې زمونږ دې وخت تقریبا 12000 میگا واټ بجلی چې کومه ده دا تیل نه پیدا کی جی جی دا تیل دا زی وجنه دا کی دا هغه دې بل نو خو تاسو ګورئ هغه الریډي بل کې راي صاف تو کنه موږ بچیا ها نو موږ دا بس زاپی ورا چی کنه په موږ باندې نو چې بس تیل ګران شي دوی ته خامخا دا ورا چی جی او بالکل صحیح ده په دې خو دا عوام نه علم نه پوهه چې دا ټیکس موږ سمره په کم کمی سره خو له هغه یو بل کال ده السلام علیکم السلام علیکم سر وعلیکم السلام سر لیک په جنگلو خرا سره وکي سجزا بلوچستان کلاس اسلام ناصر جنگیر خار کوم مسلمان ناصر فلانا ناصر صاحب
ماستر جهانگیر شاہ مسلم باغ ماستر جهانگیر شاہ ماستر جهانگیر ماستر جهانگیر جی ماستر صاحب سر ماستر دار سکول ہے جدا بجلی سے دا خود ټول ملک یې ښه دی بالکل صحیح ده ټول ملک ته میسر وي بالکل اوس او جا پر د دې دغه چې دا خود پښتانه دی جی پنجاب ته ځان بولی مور خدای چې بولی لکایوانان صحیح جی په 24 غنټي کې 3 غنټي ٹھیک ده بل مور د پراخ تل جی جی خبره آیا کومه आवाज پر ته کوز د आवाज ته څوک نه اوري په پنجاب کې دا باندې څوک تر څو نه دغه وتی ٹھیک ده دغه پر یا څوک اوري ٹھیک ده صبح خیبر پر څوک د دې سیمو جی د دې سو کډ आवाज بالکل صحیح ده بالکل صحیح ده بالکل صحیح ده صحیح خبره ده دا گزارش موږ به انسانان یو انا مې بالکل د دې ملک برابر شهري بالکل صح خبره صحیح ده بالکل صحیح ده بالکل صحیح ده مهرباني ډیر مهرباني ملک صاحب صحیح خدا او د نخ من سوال به بیا کول ورای دي ټول ورځ بس تاسو وی ټول پروگرام بس تاسو وی چرن چا کول مې شه وی سوال کول کې خدای له اخلاص ده مونږ لا راي راي پروگرام خپل هات تور سید زید نورخیل سے بولے حضرت اجازت ورکی اللہ پامان